بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زسمي ولا استانيك زي نن topic سر تاسو ته حاضر يما او نن topic زمونګه په quantity survey کې quantity of break باندې په خبره کوم مونګا مطلب quantity of break په یو ځای کې مطلب یا په یو والیوم کې یا په یو دیوال کې یا په هر هغه ځای چې هلته زموږ سره د خښتو ضرورت وي یا مطلب هغې نه مونږ کنسټرکشن کوو یو تعمیر کوو په یو ځای کې زموږ سره د څومره خښتو ضرورت دی مطلب کوانټیټي آف بریک زموږ سره څومره ریکوایرمنټس دی مطلب څومره به پکار وي چې هغه ځای نه مونږ هغومره خښتې راوړو نو د هغې لپاره د ټولو نه مخکې به مونږ ټاپک سٹارټ اخلو اول به مونږ والیوم آف بریک راوباسو مطلب هر ځای کې زموږ سره د بریک والیوم چینج کېدلی شي فرض کا ایوری کنټری کې په یو ملک کې به د بریک والیوم یو شان وي مطلب د هغې ډایمینشنس کم د هغې لینت دی بریت دی او د هغې ډیپت چې کم دی مطلب هغه زموږ سره چینج کېدی شي فرض که زه ویم چې په پاکستان کې زموږ سره خبره کېږي نو دلته زموږ سره 9 inch د هغې لینت دی فرض که زه تاسو ته درته ښیم نو لینت چې دی د هغې څومره دی 9 inch دی مطلب او د هغې بریت چې دی زموږ سره 4.5 inch دی مطلب څلور نیم انچ نه انچ چې دی د هغې لینت دی مطلب لمبایي او چوڑایي د هغې ده څلور نیم انچ مطلب 4.5 inch او دغه شان د هغې ډپ چې کوم دی مطلب دنوالې یا کومه ډکه چې ورته مونږ مطلب هغه څومره ډکه ده ډکه هغه 3 inch دی زموږ سره مطلب کوم په پاکستان کې چې کوم نارمالي بریک زموږ سره د خښتې کوم نارمل سایز دی هغه زموږ سره دا دی نو موږ چې کله والیوم راوباسو نو په څه طریقې سره به راوباسو تاسو به ما اول خبر وکړه چې مطلب هر ځای کې به زموږ سره د بریک والیوم چینج کېدی شي هغه څنګه چینج کېدی شي مطلب هلته زموږ سره ډایمینشن د هغې چې کومه لمبایي د چوڑایي د مطلب او د هغې خښتې ډکوالی دی نو هغه زموږ سره چینج کېدی شي نو مختلف قسمه والیوم زموږ سره د خښتې راوتلی شي نو موږ په څه طریقه باندې والیوم راوباسو نو د والیوم دپاره ما وي سیمبل ولیکو دلته هغې دپاره فارموله ده زموږ سره 3 dimension دی مطلب د دریو مخونو نه به مونږ ډایمینشن مطلب والیوم راوباسو هغه څنګه لکه لینت به ضرب خوري د څه سره د بریت سره او بریت به بیا ضرب د څه سره خوري د هغې نه بعد د اچ سره مطلب اچ هم ویلی شي هغې ته یا ډپت هم ویلی شي کم ډکوالی چې دی تاسو دلته یو ډایګرام جوړوم نو تاسو به دلته بیا اندازه وړیږي چې په څه طریقې سره زموږ سره کېږي فرض که دا زموږ سره د هغې سرفیس راغلو او دا د هغې یو ایسومیټریک یو زه تاسو ته جوړوم تاسو به بیا اندازه وړیږي مطلب تاسو کتلی شئ دا کم دې ځای کې زموږ سره دې ته لینت ریپشن څه یوه کومه چې بیا تاسو په دې باندې په صحیح طریقې سره پوه شئ تاسو کتلی شئ دا کم 3 inch دی زموږ سره 3 inch چې کم دی هغه زموږ سره دا دی مطلب د دې دا ډکوالی دی 3 inch زموږ سره او د دې لینت چې دی زموږ سره کسه د جمع ډمبایي وایو مطلب د خلک کم اوږدوالی چې دی هغه زموږ سره 9 inch دی او دغه شان دی د هغې کم پلنوالی چې دی زموږ سره چوڑایي چې څه ته وایي مطلب بي داسې چې دی زموږ سره دا زموږ سره 4.5 inch دی تاسو کتلی شئ 9 inch زموږ سره لمبایي ده چوڑایي زموږ سره څومره ده 4.5 inch تاسو ګورئ بریت او ډپ چې دی زموږ سره 3 inch نو مطلب دا مختلف قسمه زموږ سره کېدلی شي بعضې کې مطلب د هغې کم پیمایش چې دی هغه چینج کېدلی شي نو والیوم به موږ په صحیح طریقې سره وباسو لینت ضرب بریت ضرب هایټ یا ډپ ورته هم ویلی شي نو دې به زموږ سره راوځي فرض که زه دلته والیوم راوباسم تاسو کتلی شئ ایل زموږ سره څومره دی مطلب دا ځای زموږ سره 9 inch دی بي زموږ سره 4.5 inch دی ضرب ایچ زموږ سره 3 inch دی نو د دې نه زموږ سره والیوم چې کله مونږ راوباسو دا ټوټلي په انچ کې دی نو والیوم فرض کما ته ریکوایرمنټ دی په سبا دی په فټ کې ماته دا غي ضرورت دی فرض کې چې زه په فټ کې راوباسم نو په فټ کې به دا انچز ډیواید بای 12 کوم زه چې په 1 فټ کې زموږ سره 12 انچز دی نو په دې وجه باندې تاسو ګورئ دا نو زموږ سره دا په 12 انچ باندې او دا هم مطلب په 12 باندې ما دا سکو ډیواید کو نو دا دې چې زموږ سره هر سره راغلا هغه زموږ سره په فټ کې راغلا نو دا دې نه زموږ سره سره 0.070 cubic feet مطلب cubic feet نو مراد دی والیوم مطلب cubic کم چې زه هم سره دا تاسو وینئ 0.070 تاسو کله دې نظر ګونه ورکې نو دې له 0.070 راتلی شي نو دا cubic feet مطلب 3 dimension دی تاسو ته cubic feet ویلې شي نو دا سی چې دی مطلب cubic
FT mean fit. تاسو داسې کولای شئ چې د دې د پاسه ډایرکټ 3 وي کوي مطلب پاور به 3 والے مطلب کې وي فټ تاسو هغه ته ویلې شئ نو فرض کوم ته ریکوایرمنټ دی یو دیوال دی زما سره تاسو زو دا کوم دغه چې دی زما سره دا جو تاسو ګورئ اوس دا فرض کوم زما سره وایي یو دیوال دی او باید چې دا بیک کوانټیټی رو باسم نو څومره دی زما سره هغه مثلا اول والیو رو باسم مطلب چې اول زما سره د هغه لمبای څومره ده چوڑای څومره ده او د هغه ډیپ مطلب ډکوالی څومره دی نو فرض کړه زما سره یو دیوال دی چې هغه 12 فټ زما سره د هغه لمبای ده دا شان د هغه لمبای فرض کړه زوی یم چې لنت شو او دا شان چې بریت چې دی دا هغه کوم اوکی بریت چې دی دا هغه فرض کړه زوی یم چې د هغه بریت شو زما سره 9 فټ صحیح ده او دغه شان دې مطلب کم ډکوالی مطلب څومره پلن دی دا دیوال زموږ سره فرض کړه هغه 9 انچ نو د پلنوالي لپاره به زه دې ته ولیکم فرض کړه یا دا بی به زه اچ کړم او بی به زه دلته ورکړم دلته مطلب هغه زما سره راغلو 0.75 فټ کله چې 9 انچ تاسو فټ ته کنورټ کوئ نو 9 انچ به ډیواید بای 12 کوي نو دا به 0.75 فټ برابر شي هغه نو زه دې لپاره به وایلو کړو تاسو صحیح ده 12 به تاسو په 9 کې ضرب ورکړئ 9 به تاسو 0.75 کې ضرب ورکړئ اېنی ثینګ چې د دې نه راغلو فرض کا تاسو په کلکولیټر سکرین باندې چې تاسو ته هر سره راغلا نو بیا د قوالیو کم چي دي کم چي د مطلب د وال والیو چې کم زموږ سره راځي کم چي د تم غرو باسو د دې وال والیو په هم غاړ ډوایډ کو د سره د بریک په والیو باندې نو کوانټیټي اف بریک مطلب نمبر اف بریکس هم غنارای کی چې څومره خښتې مو ته ضرورت دی په یو دیوال کې نو موږ څه کوو مطلب نمبر اف بریکس چې موږ راوباسو نمبر اف بریکس تاسو ګورئ از ایکوال تاسو ګورئ دلتا والیوم اف بریک سوري والیوم اف وال ڈیوائیڈ بائی والیوم اف بریک د دې چې زموږ سره کړی چې تاسو والیو په دې ځکه چې مطلب کم والیو زموږ سره دا وال نه راغلو هغه تاسو څنګه ډیوایډ بای 0.070 دا غیر چې تاسو زموږ سره راغله نو ټول په مرنه نمبر زموږ سره سره شي بریکس سره شي نمبر اف بریکس نو دا نن زموږه ټاپک وو چې بس د ریټ سره موږ د والیوم رو باسو د بریک او د غشان دی د وال والیوم په بس د ریټ سره رو باسو او نمبر اف بریک په موږ په دې طریقې سره رو باسو ډیر مننه د لیکچر کتلو ټانکیو فار واچینګ ټانکیو